السلام علیکم، زه هم ستاسو ورور، ستاسو ملګری جواد الله. امید لرم تاسو په ټول ټیک ټاک خوشحاله به، او زما سره زما ملګری امیر ګور. لاندې حجرې ته راکو شو، حجرې سایډ ته یو ځای دی، هغې ته ورځو. ما و امیر ګور چې وږي ځان سره راغستې دي، تاسو لیدی شئ. نو دا به اوس ډاډه کوو ورته، تاسو به یا ډاډه پیژنې یا نه. مونږ خو ته ډاډه وایو چې په دا درګي م راغستې دي، او څخه شاک په اغاړه راغونډ کړو، او په هغې کې به دا وږي پاخه کړو. نو ډېره مزه به وکړي. نو میرګوله رډي راځئ چې ورځو پې، صحیح ده؟ بس دا زمونږ حجره ده، دا سلیدی شي، دا زمونږ ټول حجره ده، دا ګیټ دی. او بس دلته راجو، دا یې حجرې سایډ دی، دا یې سایډ دی. بس امیرګل اوس لګیا دی دا درګې را کوز کړي ځان سره، دا ماتی د دې وږو دپاره. او دا ځګي دلته به ځان نه دغه برابر کړو. اوس ګورو، ماله هم داسې خاص چل نه راځي. امیرګل له ورځي نو زه به د امیرګل نه زده کړمه، او تاسو به هم ته زده کړې. نو تاسو چرته مزې پوره ویډیو وګورئ، ډېره مزیداره به وي. اوس امیرګل د خیر سره لګیا شو زیرا کنی. امیرګله اوس په څه کوې؟ نو پیره بوس څنګه را کنه؟ ډیره کو نو دځه ولې را کنه؟ اور بکی پوتی خاله کانګار په دې ځګي کې جوړیږي، په دې ځګي کې. اوس په دې ته مونږ انګار جوړو. بزو د چل کوم امیرګل ته ځګي رو کنه، صحیح ده؟ زبوت خشاک را غون کم. ها بزو اوس ورځه ما خشاک را غون مسم د کونه اکوش کو، او لکه زمون کړه خشاک نشه گیسته. نو سل سل لرګي مرګي و ام را واغست. نو اوس ګورم دسی، ګورم را ګورم ما چرته وچې څنګ میلاو شي کنه. ابر غونډې کو بیا به امیرګل له زور نو نور پروسس د امیرګل زه بوله صرف خشاک را غونډ کړم. امیرګل ډېر زیات محنت چالو کړې، ما ته وی راځه وی دغه کوو ډاډه کوو. بس ما ته راځه صحیح ده، ماله خو چل نه راځي. نو ماله چل راځي زه به کوم. بس ما زه صحیح ده نو، بس خشاک مې سره راټول کړو. ما ته وسته پوه شو کار دی پوه شه. بس زه دلته ناست یم خپه سور کې، ځکه چې ما د چل نه راځي، تاسو ته خو پته ده. نو زه هم دې چې زده کړم، تاسو هم دې خامخا چرې ځکه ګورئ. بله پیره به زما او ستاسو ګورئ نمبر یې، صحیح ده؟ نو اوس په امیرګل مونږ له تیار کړي، او بله پیره به تاسو ګورئ چې کم ګورئ که نه ګورئ که نه. تا ته ویم ګورئ، ها تا ته، او او تا ته کم چې ما ته ګورئ، ها تا ته ویم چې زده کړه. ها بله پیره ستا نمبر دی او زما نمبر دی. اوس صرف د امیرګل بیا به تا او زه وږي تیارو، او امیرګل چې کوم دی، امیرګل دا یو د به خشاک راغونډی، صحیح ده؟ او که نه ګور تا ته یم، او دا هم دا ته یم که نه. زما چینل دې نه سبسکرایب کړ، ګور زما چینل سبسکرایب کړ، صحیح ده؟ تا ته یم ګورې چې تو ما، صحیح ده؟ او که نه پوکی به ورکوي اور لا استرګې چې نه ترې وګوره اورې بلکو. نو دا طریقه ده، اسانه طریقه دا ده، صحیح ده؟ ببوزې خو نشته وي، ببوزې په کار دی که نه. نو ببوزې بس اوس نه شو دی، ځکه چې موږ لږ ټایم پاتې یا کور کې دی ببوزې. نو بس لړوم راواز دی ببوزې کار به ترې واړي. نو اوس زه دا لړو ورکوم امیرګله چې دا دی ببوزی ببزه لړو ورته ووهي. دا والا امیرګله ببوزی والا په لړو باندې مونږ گیم کوو، اوم د ببوزی په ځای استعمالو. فاینلی فاینلی وږی تیار شو. نو اوس ورځو وږی رالو، او چې کوی چې څنګه دی، ښکلی دی که نه دی ښکلی. نو راځئ چې ورشو. ای های وږی تیار شو، بس چې کوی وږی مې راواغستو. بسم الله الرحمن الرحیم.
ډیر زیات کولې وګرالو یار ډیر زبردست زما دومره امید نه ما دومره مشکل ده کو کولې وګراشي خو امیر ګل ډیر زیات زبردست ایون کلاس وګی ته یار کړه یار ګرم دی ګان یو ګرم وګی ډیر مزه کوي او یو چې پنګر پور شي او بیا چې امیر ګل استاد دل پاږي مړه بس بیا به کې حد کوي حد او مازګرې دی مړه بیا بس شان دی حد کوي کنه نو بس وسو دغه دوه وګی دای تیار شو او صد دغه دی او یو مار واغستو بس وسو وګی تیار شو بس مونږ وګی غرو امیر ګل استاد زال ډېر زیات وګی تیار کا امیر ډېره مهرباني الله دې عزت وکا چې تاسو مونږ له دومره وګی خو تیار کړ بری ګرمه ګرمه کې چې تا اور بل کو دا ګران کار دی نو مهرباني الله دې عزت وکا ثینک یو سو مچ که زمونږ دا ویډیو تاسو خوښ شوی وي د وګو دا پارټي تاسو خوښ شوی نو ویډیو در سره لایک کې او مالا او زمو ملګری راکه دبلی ویډیو پر اجازت والسلام.